نو مهرباني وکړه چې په غلو باندې ګوره په ټاکوانو باندې هېڅکله اعتبار ونه کړو. دا خو ټول غله دي، دا خو یې دروغو ایک ټینګ کوي کسان په خدای چې ټول اکټران دي. یې دروغو وژړي، سترګې سرې کیو، بس دا مري راولاغوله پیسې، مري هغې دنیا له روان دی. او بس یې تاسو دا یې ژوند سوال دی، بچې کومه لوړو کوي دا یې ژوند سوال دی. نو داسې خو لږ سوچ وکړه که نه چې ژوند سوال یې دی، خو مه وهاتې پیسې که نه، خو دا نورو غلو له یې چې ور ونه لګی. یې دروغ ایکټران یې ځان نه جوړ کړي دي، بس ایکټنګ کوي. خدای هم غار کو تباه کا بړوګانو خبیسانو. تاسو ځان انسانان مسلمانان وایې چې ته پروګرام وکې پیسې ور لره شي، د الله تعالی د رضا دپاره یې در لره ولګي. او هغه چې کم دی که نه ته ووایې خی چې په خېټو کې سمجھی نه شي مړه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زه یم جنید افرید، ستاسو خوږ ورور. امید لرم چې ټول ملګري به روغ او جوړ د ژوند په مزو کې به وي. ملګرو تاسو لخه پته چې زه د فیک فاونډیشنونو فیک مایکونو ډېر سخت خلاف یم، په حقه یې خلاف یم، نه حقي نه، په حقه یې داسې خلاف یم چې یو غریب یا یو یتیم له ویر شي هغه وجړوي. پروګرام تې وکړي، ویډیو تې وکړي، هغه اپلوډ کړي چې کمې پیسې کم مادات ور سره مسافرونه یا همداسې نور رونه ور سره کوي. نو هغه چې کم دی که نه، دی دې په خپل واسکاټ کې اچوي. دا د الله تعالی نه نه یارېږي چې یاره دا خو زه اچوم ټیک ده، خلک مې نه ویني، فیملی خلک، نور خلک مې نه، عوام مې نه ویني، خو هغه ذات خو مې ویني که نه، دا کم چې زه پیدا کړی یم هغه خو مې ویني، که بل څوک مې نه ویني. حساب خو را سره کېږي، خو تاسو له ښه پته ده چې ګوره هر یو هر څه معاف کېږي، خو پردی حق نه معاف کېږي، بالکل نه معاف کېږي. خو الله تعالی دا ویلي چې زه هر څه معاف کوم، خو پردی حق ګوره هېڅکله ته نه معاف کوم. فیک رپورټرونو فیک فاونډیشنونو والا ډېر سخت خلاف یم، نامې وې نه اخلم، خو چې څوک ښه دي یو نامې ورته اخلم. یوسف جان لالا په حقه روان دی، زبردست انسان دی او ډېر ایمانداره انسان دی. خوشحال خان دی، جواد جانی دی او شاهد جان دی، پېښور نیوز نیو والا شاهد جان ډېر زبردست انسان دی، خوش اخلاقي انسان دی او ډېر ایمانداره دی. او ماله پته ده 70 ماشومان دي ور سره په یتیم خانه کې، د هغو خوراک څښاک خپو پیزار کپړې کوټونه بنیانونه جرابې هر یو شی چې کم دی که نه یې دغ ذمه غوار دی. او دا نور غله په دغو باندې ګوره بې اعتبار ونه کړو ملګرو، زه یې ته نامې نه اخلم، خو ښه پوهېږې چې څوک څوک دي. دا کمې نامې چې ته ما وختې دا ښه دي، دا صحیح دي، ماله پته ده. او ماله ځکه پته لګي چې ما هم دغه کار کړی دی، ما هم فاونډیشن چلولی او ما باندې یو څوک ثبوت نه کوي چې یاره ته یوه پیسه ته والې ده. ما ډېر په ایمانداري سره کار کړی دی. او زه ما دغې نه نه کتل چې دا شپه ده او دا ورځ ده، ما غریب یتیم کونډې بې وسه سرتورې لمې تور سرې لمې ځان رسولو، خو دغو غوندې غلې مې نه کولې چې پیسې له راشي بس جو کې وایي لس زره ویله راشي. یسې مثال ته یم، زر 1500 ویر کی غاټ پروګرام پې وکړي او نورې جوب ته کی دی. دغو چې کم نه انصاف دی، هغه اله یې نه را یادېږي، قبر یې نه را یادېږي، هغه دنیا یې نه را یادېږي، هغه قبرونه او جهنم او هغه هېڅ یې نه یاد. ظالمانو دا څه کوو، لږ سوچ خوږو په ګریوان کې چې زه دا کوم نو دا ښه کار دی که دا بد کار دی. لږ سوچ هم کوو، لږ دغه لږ استعمالو دغه چې الله پاک هېر کړي دی، دغې پاره نه هېر کړي چې ته پیسې پې واهې. ته چې دی که نه ته صرف په دامه نه پوهېږې چې یاره دا پیسې را ولګي خلک، زه ته په واسکټ کې واچوم نه، ته په دامه پوه شه چې یاره مال زه الله ماله خدای پاک دا زندګي را کړله، زه یې پیدا کړی یم. نو زه وایي دا زندګي او دا ځواني دا څه دا وایي زه په څه شي کې خرچ کوم، دا وایي زه په دغه شانتې په ښو کارونو کې خرچ کوم. نو مهرباني وکړو چې په غلو باندې ګوره په ټاکوانو باندې هېڅکله اعتبار ونه کړو. دا خو ټول غله دي، دا خو یې دروغو ایک ټینګ کوي کسان په خدای چې ټول اکټران دي. یې دروغو وژړي، سترګې سرې کیو، بس دا مري راولاغوله پیسې، مري هغې دنیا له روان دی. او بس یې تاسو دا یې ژوند سوال دی، بچې کومه لوړو کوي دا یې ژوند سوال دی. نو داسې خو لږ سوچ وکړه که نه چې ژوند سوال یې دی، خو
ما وهاته پیسې کنه ګوره ملګرو بیا هم درته وایم چې خوشحال خان جواد جانی پېښور نیوز نیو والا شاید جان او یوسف جان لاله دیو له پیسې ور لګې دیو چې دی کنه دیو چې کار کوي په ایمانداری سره کوي دا صحیح دی دا غلط نه دی دا چې په ایمانداری سره کار کوي دیو له ور لګې د زړه نه ور لګې درته زه وایم او دا نور غلو له چور ونه لګې دروغ ایک ټران یې ځان نه جوړ کړی دی او بس ایک ټینګ کوي خدایم غار کو تباہ کا بڑوگانو خبیسانو تاسو ځان انسانان مسلمانان وای چې ته پروګرام وکې پیسې ور لره شي د الله تعالی د رضا دپاره یې در لره ولګي او هغه چې کم دی که نه ته ووایې ښه چې په دا خېټو کې سمجي نه شوي مړه ملګرو دغه شارټ کټ خبره مې تا کوله چې پوه کړي مو چې اول نه خبر وو او نور چې چرته هم الله خوشاله او بال دره نور مونږ نه راکړي اجازه د لوی الله په امان.